Zranamani Zranamani Denamani Khpala khwa khakri زما انتظار خو به ډیر کړی کنه نام وسوس راغلم خو زما پلین خو یو غنټه لیټ وو سنچ جاز یو غنټه لیټ وو دغه سيزو یو غنټه لیټ شوم او که زوزر راغلی وینو نو سب شویو خبر يم ته دومره نازک مزاج نه یې هسې هم په کراچۍ کې د ویګونو د بسونو لپاره په غنټو انتظار کوي په سړک داخلا بیا ایرپورټ وو ښه ما ته وایه چې موږ چرته ځو کور ته روان یو نور به چرته ځو کور ورته نه ځو موږ موږ به اول یو ښه شانتي ځای کې روټۍ وخورو د هغې نه پس به ځو چکر لا او بیا به لاړ شو کور ته اوکې بل د دوو ورځو نو خو ما ډېر زیات کار کړی و نو ما سوچ کوو چې کور ته به ورشم نو لږ ساعت به اوډه شم خو نه داسې هېڅ سین نشته تر څو چې ځو یم که نه دلته کې موږ به ډېرې مزې کوو چې بیا زه لاړه شم نو ته به یوازې پاتې شي بیا به اوده شي هسې هم په واده شوي ژوند کې به ته نور سکې هسې ستا واده شوی ژوند څنګه روان دی بس روانه یې که نه کور ته نو به وګورې خبر به شي ستا ښځې به چې زما د راتلو اورېدلي که نه نو څه مسره شنه به شوي وي هغه به هم تا ته ښکاره شي ته څه جواب نه راکې بلکل د خپلې ښځې په شان د شوې د هغې سره زما خبره واوره ما د هغې سره یو شان کومه او که یو شانتې دې کړم نو دا ګاډی به مې جنګولې ستا سره یاره ټیک ده زه نه وم خبر چې به تا دومره بده لګي هغه آرام سره ځه دومره د یارې پل دی خلاص را کمالا وغورځېږو به موږ د دې ځینه نه غورځېږو به مه هېرېږه هسې ما یوه خبره اورېدلې ده چې دلته کې ډېر شي ځناور دي او هغه هم ټول کولاو ګرځي د ځناورو نه خو نه یم خبر خو یوه شادوګۍ شته ما سره اغه هسی زه به چېرته ستا دپاره شادو لټوم نه جی چې ته دلته یې نو ما ته د بل شادو هېڅ اجت نشته ما ته به شادو نه وې ټیک ده که نه ته نه یې خبر د جنکو د لاسه ستا مرګ کېدی شي ښا د جنکو د لاسه یا صرف د یوې جنۍ د لاسه د جنکو د لاسه زما د مشهورتیا اندازه نشته تا ته خوشفهمي یانې یوه جنۍ خو د کراچۍ نه مري ته راغلې ده څوک ښا هسې خبر یې عدیل ستا سره که نه څوک بور کېدی نه شي او خبر یې ما خو ته ما مه بور کوه زه خو دې بور کوم نه ګوره څومره ښکلی ځای دی راځه موږ پکچر اخلو شابه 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 بیگم صاحبې د سیب ماسپخین فون راغلی و چې د چا میلمه سره هغه مری ته را روان دی خو اوس خو د شپې اته بجې شوې تر اوسه سیب رانغی الله دې خیر کی ته فکر مه کوه هغوی چې چا سره دی په هغوی باندې ناوخته کېدی هم شي روټۍ تیاره ده او بیګم صاحبې د وختي نه تیاره ده ما د پاره روټۍ ولګوه ته به د میلمه انتظار نه کې نه هغه زما میلمانه نه دي ته ځه روټۍ ولګوه اوسې زه ګرمومه لګوم اله ته راغلې دا څوک ته دلته کېده زه نور سامان راوړم آلیا جی بابا اغه بچی ده زه دا وېسو د نه کېږده هر کله څومره عجیبه شانتې ځای دی دلته څومره چینجي دي او دومره یخ دی کور هم عجیبه شان مری کور خو راته نه ښکاري راته ښکاري چې کراچۍ ته واپس راغلم وستا دام نه خوښېږي نو چې تغه ټوټل کې دله کمره وکم نه خو بیا هم سلام صاحب وعلیکم السلام زه ډیره پریشان وم تاسو ډیر ناوخته کړو او په لارې کې لږې سار شوي تا خپل نوکران ډیر په سر نه دی خېچولی دا خو هېڅ هم نه دي
هغې دې ترور جوړه کړې ده. جوړولی شي هغه. روټۍ تیاره ده صاحب، ته حکم کا زه به اوس ولګوم. په نیمه ګنټه کې زه لږ ځان فریش کوم او په دې سه یخ وس کوي تپوس تي وکړي. جی صاحب، اوبه راوړم ستاسو دپاره. او اوبه هم راوړه، چای هم راوړه، روټۍ هم تیاره کا. جی. او هیلو، هغه تاسو اوسه پورې مالا روټۍ ونه لګوله؟ زه اوس لګوم. اول مالا چې راوړه او دا راته ووایه چې زما کمره کوم ځای ده. جی راځه ما سره. وخایې شا بی. راځه شا بی. کوم ځای ده؟ راځه دا ستاسو کمره ده. ښه ټیک دی، ما وکتو ورشه لاړ شي بهر، زما سامان پروت دی، هغه راوړي چا نه دی راوړېلا. جی سمیټیو سامان دی، ته سامان وګوره، که څه پکې کم راکم وینو زه به یې راوغواړم. نه نه بابا، دا خو ډېره مټایي ده. بابا نن خو تاسو ډېر ښایسته ښکارې. زما د نیازبین زوی واده دی، ما سوچ وکړو چې زه هم تیار شم. ډېر خوشحاله یم نن زه. آلیا، رانا، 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 یو منٹ خبر ہو رہا زما. اشر جی، ماشاءاللہ ډیر ښایسته ښکارې نن. که د څه شی حاجت وي نو ما ته ووایه بیا. بس د دوا ضرورت دی ستاسو. زما دواګانې تا سره دي مدام. زه ټیک دی، بیا راته ووایه چې څه کم راکم وینو. ته فکر مه کوه داسې خبرې، ستا کمره به زه د خپلو سترګو وړاندې په خپله به تیاروم. کم از کم نن خو پلار ته تر غاړې وځه. زه دې هم په کم کارونو کښې نښلولم، د کور کارونه به څوک کوي. که د څه شی کمی وي نو ما ته ووایې بیا. وروره تاسو وکتل بابا ته؟ بابا تا وکتل؟ آلیا، بابا په مینې باندې خبرې وکړې نن ما سره، غاړه غاړې کړم زه. بابا نن زه غاړه غټې کړم. آلیا، د ورکوټې والو زما دا خواهش و چې باباجي ما سره په مینه باندې خبرې وکړي. د هغې په سترګو کې ما دپاره مینه وي. نن واه وکه نه بابا، زه غاړه غټې کړم، غاړه غټې کړم. بیبی، بیبی. جی صاحب. چاته دلی دادا هیڅ سامان نشته هلته کښې. په دې کور کښې زما بې تپوسه یو کار هم نشي کېدی.
ولټواغه سیب ماته پته نشته زی ګورم تومره پریشان کیږي ولی زوم دلته يم ستاسو پکور کې او ستاسو کمره مې خالی کړې ده که تاسو غواړئ نو ماریله په خپل بیډروم کې زی ورکول شي وات دا څه بکواس وکړو دی او څنګه خبره وکړه ستا دې ښځې او لاړه آخر داما ګڼي څه انسلټ کوي ستا ښځه زما پلیز پرېږده ته پلیز کېښونه که نه خپل موډ مه خرابوه روټۍ خوره په آرام شه بیبي ورشئ د ماریا روم سیټ کوي پتا ده جی صاحب دا د ماما خوښه چې په دې دومره نازېږي د خبرې کولو ته مې خوډ پکې شته نه ته پرېږده که نه ریلیکس روټۍ خوره که نه ولې خپل موډ خرابوې ټیک ده تو واخله که نه زه به لږ ساعت وروسته خورم سټرس بیگم صاحبې دا چې ښځه راغلې ده دا څوک ده د صاحب کزن ده ولې نو تاسو دلته ولې راغلې ته خو د دې کور مالکه یې تا ته همت نه دي بیلل په کار دا څه چې دي دا زما چرتونه بیګم صاحبې تاسو دواړه ښځه خاوند یې بلې ښځې له دلته نه وو راتلل په کار تا خو د ډېر وخت نه زموږ دواړو په منځ کې وه بیګم صاحبې داسې مه کوه هغه ستا خاوند دی خپل حق دپاره وجنګېږه مقابله وکړه څوک بل څوک پکې مه راوله تا ونه کتل هغه څنګه د سیب سره ناسته وه او روټۍ یې خوړله په تا بدونه لګېدل او سیب تا ته اډوست ونه کړو که ته پوس نه کوې نو نه دې کوې زه مرم خو نه هغه پسې ښه جی بیګم صاحبې زه به اوس لاړه شم ډېر زیات یخم دی او ناوخت هم شو د الله په امان دل سنا سانس کی وری یارا د خپل چرتا کینا شیرا نه پاتې زما خاوند دی چې زما په حق لباندې دی همیشه شکونه کوي او خپل کریکټر څه دی په نیمه شپه خپلې کزن سره خپلې کمرې کې مووی ګوري خبرې کوي ګپونه ورسره لګی او زه دلته هلته کې به ټول خلک د نکریزو رسم کوي څومره خوشحاله به وي که ماته پته وي که نه چې ماریا دلته راځي نو زه به دلته نه وم ایساره شوې تلی به هم د اشر رور واده به مې اټینډ کړی و خو دا د رشتو زولنې زه څنګه تلی شوم ولې ولې نه شم تلی زه چې ټولو ته د خپلې خوشحالیانو حق شته نو ماته ولې نشته عدیل صاحب زه به دې بخم نه د ماریې دلته راتلل به تا ته ډېر ګران پرېوځي هسې تلی چرته کې وې او څوک هغو چې توی راوستې پخوانۍ پېژندګلو راته ښکارېده جواب ولې نه راکوې زما د خبرې هغه چې څوک هم ستاسو نه زیات انسانیت په هغې کې ښه خلک وو هسې ستا په وجه ډېر بې عزته شوم د خپل مرګرو په وړاندې غلطي زما ده زه ستا نه ډېر زیات اکسپیکټیشن لرم څومره بدتمیزه ده ستا دا ښځه جواب هم نه درکوي ستا د خبرو پته نشته چې څنګه ګزاره کوې ته د هغې سره هم دغه زه سوچ کوم پریږدی ولې نه تو دا ځکه چې دا ما پریښوده نو د دې ارمان به پوره شي او دا به زه کېدو ته پرېنږدم ستا ښځې ستا نه د سپریشن خواهش ظاهر کړی دی ها پته نشته چې څنګه ګزاره کوې تو د هغې سره ته خپل ځان او خپل وخت ضایع کړې
او دا وختونه په ژوند کې بیا نه میلاویږي. ټیک وته بیگم صاحبی، ډیر یخ دی، زه به ستا دپاره چای تیارې کوم، سکی به اوس به یې راوړم. اسې دا ښه وکړو، یو جدا کمرې ډیمانډ وکړو. ما سوچ کوو که ما وینا وکړه نو ته به خفه کېږي، خو دا روم به ډېره موده پورې خالي نه وي. زما د دویم واده کولو پلان دی د ماریا سره. دا فیصله خو تاسو ته ډېر مخکې کول پکارو. تاسو ماریا جوړ شوی یو بل دپاره یې. ستا مشوره مې نه ده غوښتې، حل درته وایم. زما د پاره خدا ډیره د خوشاله خبره ده. خود دا مګړه چې زبتا آزاد رقم ته به ټول ژوند ما سره تیرې. که زما په نصیب کې آزادی لیکلی وي نو تاسو سمرم زور لګوي. ما ځان سره قید کول نشي. ستا قسمت زما په موټي کې ده. زما د نصیب فیصله صرف د الله په لاس کې ده. د خاون نه فرمانی کول ولا جنې د الله نه تمه لري. حیران یم د بل حقوقو نه بې نیازه کس خپل حقوق دپاره دومره حساس. حریانه شومه زه. زه د دې نه زیاتې خبرې کول نه غواړم. فضولې خبرې کوې ته. زما د دلته پاتې کېدو سه جواز نه جوړیږي. مالت لل پکار دی اوس. زړه نامنی خپل خواخ کړي. بیگم صاحبې، ته زما خبره ومنه. ته خپل کور مه پرېږده، مه ځه. بلې ښځې ته کور مه پرېږده، هغه ډېره بده ښځه ده. زما خاوند دا کور بلې ښځې ته د سپارلو فیصله کړې ده. زه په دې کور کې په اوسېدو خپله نوره بې عزتي نشم کولی. بیگم صاحبې، ته خپل خاوند سره خبره وکړه، د هغه د رضا کولو کوشش وکړه. زه خبر یم ستا هیڅ ګناه نشته دی. بیا هم ته د هغه نه معافي وغواړه. زه بې ګناه یم، هغه کس نه زه چېرته معافي نشم غوښتی. چې کوم کس د الله قانون ماتولو کې هیڅ شرم نه محسوسوي. ته پریشانه کېږه مه زما دپاره. ته به چېرته ځې؟ که د مشر صاحب کره لاړې نو هغه به هم ډېر خفه شي. دا الله ځمکه ډېره لویه ده، ما ته به چېرته نه چېرته ځې خامخا ملاو شي. او اوسې هم زه یوازې نه یم، زما مور او زما خور شته ما سره. ته اکبر کاکا ته ووایه چې ټیکسي راودي او یو بیگ زما په کمره کې دی، هغه پکې هم کېدی. ټیک ده بیگم صاحبې، زه اوس ورځم ورته وایم. زړه نامنی
دے نامنی خپل خوا خکړی سوراز دی دے چورینا دے خپل ولی نامنی میگنا پخوشالو ولی جن تیری گنا روانه یہ تو دیر پریشان اخکاری اسی دیر ہم دردی دا زماستا سرا ولی چی اسانا نوی کن اخفل کوردا سی پریخو دل آو خبر یم پورا نړۍ کې هم ته خوې زما خواخوږي هسې ما ته نه ښکارېږدي چې تو دومره زر به میدان پرېږدې او وتښتې به هسې څه هلپ دې په کار وي نو زه وکړم څه پاتې خو دې نه شو درنه زه راوړم آو څه خپلې اغوستې مې هېرې کړې څنګه اغوستې ښځه خاوند د یو بل جامه وي هغه جامه ما وویسته او غزاره مې کړه که ته غواړې نو اغوستې شې پر اختیار هر څه ختم شو عدیل زما د ژوند نه همیش ته پاره ووتو اوس به د ژوند یو نوی انداز وي صدا نوی انداز به زما د سوچونو په شانتي وي دا ښایسته خار زمانه بیلیږي خو زه خفه نه یمه ځکه چې د دې ښایسته خار سره تړلي زما یادونه ښایسته نه دي هلو مور څنګه یې خامونږ به اوږدې خبرې که نه وروسته کوو اوس خو به زه تاسو له یو زیری درکوم هغه دا چې ګلې رانه دي زینا هر څه پرېښودو او کراچۍ ته لاړه څه الله تا څه وایې ته بالکل ټیک وایم هغې دلته هر څه پرېښودو او همېش د پاره لاړه اوس به چېرته هم واپس نه راځي ښا خو دا وشو څنګه هم دا خو به کېدل نور به څه کېدل قاضی اوس به نورې خبرې که نه موږ به وروسته کوو ټیک ده د الله پامان واوره جنۍ خدایه پوره خبره نه کوي دا جنۍ دا هر څه وشو څنګه اغا دې اشر صاحب میډیکل رپورټ راغلی دی اغوی تا بلډ کینسر شوې دی ډیر شو سخت د جون لمحه مې واده شو ماته اگر شتا چی رازر انا بی بی گل میں گڑانا ازغو کے اس والے مرابل دیشی بیگم سے بو اے بیگم سے بو سچل دے داولی شور کے تو بیگم سے بو خو گور سوکر اغلی څوک راغلی دی ګل رانا څنګه حل دی زما خو جبه شو و تا پسې څنګه یې ته چې مې دلته ولیدلې ډېره خوشحاله شوم ښه یم مور او هم نه چېرته دي هغه دواړه د اشر ورور واده له تللي دي پرله پسې فنکشنونو هلته ایسار شو زه خپلې کمرې ته ځم یو سیکنډ څه چل دی ته ما ته ښه نه ښکارې څه پریشانی ده څه خدایه ولې ژاړې ته
ګل رانا ما ته وای څه شی وی ګلاب خان رانا له لګي اوبر اوړه ولې جاړې ته ما ته وایا څه خبره ده څه چلو شو سمنا زه کمرې ته جی عدیل السلام علیکم بی جی رانا په کراچۍ کې ده څه مطلب ته خبر نه چې رانا چرته ده نه نه مطلب مې دی چې هغه در ورسېده او را رسېدلې ده ډېره مننه بی جی هم دغه پوښتنه مې کوله اوکې زما خبر کټې کو سر اغوته هم تر بابا تا دل را لګلې دلتا نا لاس داس جوړ شي ویو ما تا اخکار شو چې اوس په دې کور کې زما ځای نشتا او تا زه د جوړولو کوشش ونه کو دا ممکنه نه و زما په پوهه کې دا خبره ناراضي ما تال ته خپو یې کړی وی دا هر څه چې زو کوما پاغه کې هم ستا خې ګړه دا تر بابا پلیز ما معاف کړئ ما ته نخ کاری چې زالتا بیا د پارت لیشم ز عدیل سره اوسیدل نه غواړم خدا تو اس دومره لوی شوې چې د خپل ژوند دومره مهمه فیصله وسته پخپلا کې خو زبا دا هر څه کېدو ته نه پرېږدم دا فیصله نه ده خواست کوم تاسو ته پلیز تا ما ته مخکې حل ولی ونه وی چې هغه تلی دا زه څه خبر وم چې هغې تا ته نه دی ویلي ما ته خدا ښکارېدو چې هغې تو خبر کړې او تلی دا په دې کې دومره د پریشانۍ څه خبره ده کراچۍ ته تلی ده ستا کور ته چا سره تښتېدلې نه ده شړم خوله بنده ساته خپله ستا ولې دومره مینه راویښېږي د هغې دپاره د خپې په ایزار دې ګڼي هغه ما تا ته وویل که نه خپله خوله بنده ساته هم ستا د دې جاهلانو خبرو په وجه باندې زما ته ډېره بد شې پاسا زبر شخ پل پیکنگ ہوگا ولی منگ چرتا زو سا منگ چرتا ہم نزو تو پر دی وقت مندی زیو اگم کراچائی تا زو چرتا ہم نزما او کراچائی تا خوبیخی نزما گورا زما با خبرو دا پوئی دو کوشش ہوگا ٹک دا زما خزب با کور کی نشتا دا معاملہ دینا خرابی دیشی تو بدا دی زی نزی ور شخ پل بیک پیک کا جو دینا پوئی گم چی تو دمرو ولی پریشانے کی گی چیزوی و خزم او دا ہر سفیس کول لتیار ایم دیو سڑے یہ تب ستا د پریشانی وجه زما د پوهې نه بهر ده ګوره زما خبره واوره ته به په خاندان کې د مخ حقوق قابله پاتې نشې دا خبره زه تا ته وسپېم او بابا هغه به ما نه ستا وباسي ته خبر یې د دې ټولې غویمې د لاسه به څه وشي هغوی به موږ د نکاح دپاره پرشرایز کوي نو ته به نه ځې نه ټیک ده نو زه به لاړ شم خو زه تا ته یوه خبره وکړم چې واپس زه کور ته راشم کنه او که ته ما دلته ولیدې نو ستا لپاره به ښه نه وي ته چېرته روان یې زه به په هوټل کې اوسم خو لاړه به شې دیزنه اوس د دې په هوټل کې شپه تېروي یا په پارک کې
په کراچی کې هټول د دې نه خبر دی چې موږ دوانه په دې کور کې یوازې یو. زه خو به پاتې شم دلته. الله، دا شادوګان خو سه ډېر زیات شو، څوک به اوسېږي دلته یوازې؟ اوس خو زه دننه ځمه. زفری، زفری، څومره ساعت مخکې مې تاته ویلي چې د بازار نه غوښه او سبزي راوړه چې زه پخلی وکم. څه وخت به راوړې دا هر څه او څه وخت به پخلی کېږي؟ ته غواړې چې د بازار نه دا هر څه زه راوړمه؟ نو نور څه وایم درته؟ ښه ده، صحیح ده، لاړم راوړمه. زه بس پاتې شوم د ټولو کارونو دپاره. د یو کار ماما جی، مور ماما دی. ماما څه حال دی زفری بچه؟ جی خیر. السلام علیکم آپا. وعلیکم السلام. زما رور راغلی دی، کرسۍ راوړه بچه. خا خا، راسه راسه روره، راسه کینه. مننه بچه. نور څنګه یې؟ زه ښه یم. زفری ما ته د څه کار ویلی بچه؟ جی ماما جی، دومره ورځو پس دې څنګه یاده شوم؟ څنګه یې؟ زه ښه یم آپا، بس تاسو سره مې یو خبره کوله. ماریا مری ته څله تلی ده؟ څه مطلب چې څه کوي؟ هلته زما د وراره عادل کور دی، هلته نشي تلی سه. هغه هم په داسې وخت چې ګلې رانا هلته نشته، هغې له واپس راتله نه دي پکار. څه ګلې رانا واپس راله؟ موږ ته خو چا نه دي ویلي. اسې ګلې رانا څه ویل خو لرې خبره ده، موږ سره خو هغه په سمه خوله خبرې هم نه کوي. که تاسو خبر نه یې نو ماریا خو خبر ده که نه؟ هغه هلته څه کوي؟ هغې له واپس راتله پکار دي. لومبۍ خبره خو دا ده چې زه خو خبره نه یم چې ګلې رانا واپس راغلې ده. او که بیا ماریا هلته پاتې شوې ده، نو کیدای شي عادل خپل زړه د لاسه مجبوره شوې او هغې هلته ایساره کړې. راغوښتې یم هغې وه ډېر په مینتونو. ګوره کمال، عادل ستا نیازبین زوی دی، خو د مېرنۍ رور لور په مینه کې تا د هغې سره ډېر زیاتی کړی دی. هر څه چې دي آپا، تاسو ماریا واپس راوغواړئ. لږ سوچ وکئ، که دا خبره په خاندان کې خوره شوه نو څومره بدنامي به کېږي. عادل خو مېرټ دی، خو د ماریا دپاره دا خبره ښه نه ده. تاسو پلیز ماریا واپس راوغواړئ، زه عادل سره خبره کوم. نه نه، تا ته عادل سره د خبره کولو هېڅ حجت نشته دی. زه به وکم د ماریا سره خبره. بیگم صاحبې، ستاسو چای. اوس چای راوړو تا؟ ګنټه مخکې مې درته ویلي وو، اوس خو د روټۍ وخت شو. ځکه دې راله وخت چای راوړو که نه، چې روټۍ راله رانه کېدو. عجیبه کامچوره شانتې خلک کېدا. بیگم صاحبې، ګیس نه راتلو که نه؟ بهانې نه، زه وږې شوې یم، روټۍ راوړه. جی دا څه دي؟ دا څه دي؟ دا ماتې شوې کرسۍ خودې دي تا دلته؟ ډېره ورشو غزاره کې دا کرسۍ راوړو دلته کېده. دا کرسۍ د کامچورۍ هم حد دی، کله نه ماته ده دا کرسۍ خو اوچتی به نه. مزغ راله خراب کې دا عجیبه کامچوره خلک. زه ګورم د چا. زه ګورم. هلو جی، اشر خبرې کوم. څه اکسیډنټ؟ جی جی، زه درځم، درسم. سو شو بچی؟ مور د بابا اکسیډنټ شوی دی. څه اکسیډنټ شو؟ ها جی، ترورې ترورې، تاسو مور سنبال کې، زه سپتال ته ورځم. نه زوې، زه به تاسو سره ځم. نه مورې، زه ورځم کنه. مونږ هم زو ستا سره. نه تاسو ضرورت نشته، زه ورځم. ته چوره سې نو فون وکړه. زه کومه؟ نه مونې، مورې تاسو سره صبر وکړه، چې هغه ولاړ شي. زه مرسته یې، صبر وکړه. یالا خیر، یالا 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 خیر کې، یالا خیر. څومره بې اورېدو بچی دي، اوس باید فون نه اوچتوي. الله، فون اوچت کا، فون اوچت کا.
الله مور يرا مور زو دوا ما بس كنت را ويخغل مز افرين شه پتا زمونګه خوبونه دو تختولو ته پکلارو دی ما کله خوبونه تختول دي تاسو مور زرزله ما تاسو ته ویلی دي چې د وړو وړو خبرو ټنشن ما اخلي رانا واپس کراچي ته راغلي او ته الته د عادل سره اپیا ما تا وای چې ټنشن نالم زما خو زله غواړي چې ته واپس راشې نستا خپې ماتیکم مور دا ظلم را سره ونه کې زما خو به هیڅ نه کیږي خلق به کنه ستاسو په وراره باندې زړه خوږی چې الله اجست شله ښځه میلاوه شوه ښه دا څه وایې ته مور بالکل ټیک وایم زه ستاسو لور نه خو کمکله ده او نه داسې خواږه نوړی ده چې هر څوک به یې هضم کړي تاسو بس ټینشن مه اخلئ زه په کور کې یم او عادل په هوټل کې دی سر ډیلیګیشن راغلی او د هغه د هغې سره بیزي دی الله بیا هم ماریا دلته خو ټول خلک نور څه ګڼي مور تاسو ته ما ویلي دي چې ټینشن مه اخلئ بس تیاریانې شروع کړئ زما د واده څه عادل رضا شو هسې کا غوړي په سیده ګوته نه راوځي نو ما له ګوته کږول راځي او اوس تاسو یو کار وکئ ماما یا نور څوک هم چې د څه قسمه خبره هم کوي تاسو سره کنه نو په یو غږ یې واوره او په بل یې وباسه ټیک ده او یو بل کار هم وکئ ما له ډېر خوب راځي پرېږدئ چې ویده شم اوکې د الله پامان دا هم کنه د هر شي ټینشن اخلي هلو ان لله و ان الیه راجعون جی جی مون درزو سو شو دا شر پلار خلیل صاحب وفات شو دیر خسته قارنن ته فکر مکو دا ایس خبری ستا کمره بزه ده خپل استر گروان ده پا خپل بطیارو ما کم از کم نن خوب لار تا ترخاڑه اوزا ولی دا جن دلا سونا ساز کی وری یارا د خپل چرتا کینا شیرا نه پاتې زړه نه منی زړه نه منی ده نه منی خپل خوا خکړی زه خبر یم چې کملار ما خوا خکړی دا غران ده خوراتلون کې منزل ډیر خاسته په نظر راځي ماته هم تا خو ځدل تر هغه وختي و ما او وی د چې زبتا سره نکاح کوم اوس خو بدنامه شو ما په ټول خاندان کې بدنامه شو مزه اوس به ته زما سره خامہ خامہ ته کېږي نه کېږي بیا به ځان مړ کما زه تر ته قسم خورم ته به ځان نه وجدې زبتا په خپل لاس ما دی وجدم عادل ماما زه خپل کزن سره میلاوي دولت علی عمران سره او د سره سنوم خبر چې دې به زما سره دا هر څه وکي بس کا بچي ما جانا ستا سره به انصافي نه کیږي زړه نامني زړه نامني